زیات تر زمون کتون کی دغه وای چې د نن سمیږي اغه خلکو د بار سم میسج لري کم خلک چې دا وای چې حمزه نن سمیږي ولی نه سمیږي مې به نه کنه داخله وی به نه چیلنج ورکې صحیح دا به وی نه کنه داخله داخله به وی بسم الله الرحمن الرحیم ګران کتون کو تاسو رور د اوچا یو ځل بیا تاسو په درون خدمت کې د السید ویلفیر ارګنایزیشن لکه تاسو سره حاضر دي ګران کتونکو په څنګه کې موږ سره کم ماشوم چې تاسو ګورئ یقینا دا تاسو بار بار په سوشل میډیا باندې وکړو د کیمرې په دغه سترګ باندې چې د نوم حمزه دی د تسلی تنګي سره تعلق ساتي او د مخ کې هم یو حرکت کړو چې سواد ته تلو د سواد نه بعد بیا دوی لاړ مردان ته په مردان کې د خواجه سروف هغه بلهانه کې چې الته موږ لاړو موږ راوستو حمزه موږ سره دلته په السید ویلفیر ارګنایزیشن کې موږ سره ډیرو او چونکې ډیرو خلکو موږ ته د خبرې په کمنټس باندې وکړي چې را حمزه نسمیږي چا په کې مختلف چې کمې پخوانی متلی وی هغه هم پکې وکړي چې وی چې سپیله کې دا چا سو وی چا ډیر غیر اخلاقی خبرې هم کړې وی په کمنټسونو کې دوی ته خو چونکه اول خو هغه ورونو ته زما دا میسج دی چې کله هم ستاسو په سیمه کې ستاسو په معاشره کې داسې یو کس داسې حرکت یا داسې قدم چوت کی نو هغه ته تاسو داد ورکړي داد ورته تصور کوي چې هغه په هغه داد باندې هغه کار یا هغه لرفی دی او سمې ته شي حمزه موږ سره زمنګ اراده دا وا چې کم اس کم د سلور پنځو میاشتو نه به موږ سره دلته دیروي دا به الحمدلله ګیره فریدی شریبه ان شاء الله په ارسه باندې برابر وي او د اغې نه بعد به بیا حمزه موږ د ډیزینر ډسچارج کو زیبا خپل لارې ته د خپل پلار مټي به جوړ شي او چون کې د اغه پلار چې کم دی اغه دلته د هسپتال تر اغله د سحر نه ناستې دی او اغه د یو خبره کې چې ز خپل زی بوزم راځو به د حمزه سره به هم په دې حواله باندې یو خبر کو حمزه درته وایا چې سورز مخې ته کم د کور نه تلې وي په کوم لار تلې وي آیا نن د مسلسل پنځو ورځې په السید ویلفیر ارګنایزیشن کې تیر کړې اوس وي تر چې تاسو ډېر شکریا دا کوم زه په غلطه لار تلو مو تاسو زرا اوس تم ډېر ښه کارم کړی دی در تو آیا چې دا کوم لار باندې ته تلې وي ست الته دومله شپره لا تاسو محسوسول دلته بیا را لې دلته دی اولنې شپره لا اوس محسوسې تر جېل چې لاړم بلومله شپ باندې خپو ما مایل ما خو ځان جن غر کو بس بیس تاسو را لی بیل ترانم بس واپس به خوشاله شم مایل زه واپس تر وته اوس دی پلر راغله دی اغلی په خپل مرزي بوزي چون کی ستا من سره درې سلور میشته دلته تا ته منګه ایست وي ستا پیس بل الله د ته ما جمع کړي وي دلته تا باندې سره چارج و غیره سه هم نو پلر ته بوزي اوس وي پلر ستلو ته تیاری مسله چا هو زون بس کو اوس چلار شي بیا به کوم لار اختیارې سړی چې ستاسو خو خیا به زمون خو چې کوم خو خو چون کې ابن هوته مخ کې هم نه تلې خو دلته زیات تر زمون کتون کې دغه وای چې دا نسمیږي اغه خلکو لپاره سم میسج لري کم خلک چې دا وای چې حمزه نسمیږي ولی نه سمیږي مې به نه کنه داخله وی به نه چیلنج ورکې صحیح دا به وی نه کنه داخله داخله به وی نه ټیک دا ګران کتون کو دغه شان بوس موږ د حمزه لپاره سره هم یو څو خبرې کوو چې هغه سوې حمزه دغه خبره کوي د خلکو لپاره کم خلک چې حمزه پسې په کمنټس کې دغه وای چې دا نسمیږي اغه ته حمزه دغه چیلنج د خپل طرف نه ورکي چې دغه خلک به ویني هم دغه شان پسند کې کم کاکا چې تاسو ګوري مخ هم تاسو کتلې دي چې د حمزه چرته هم غلط قدم چوت کړي دي بیا هم دغه شان د والد سي پسپینه گیره باندې دغه شان کیمرې ته مخامخ شوې دي او خپل جړه پر یادې وړاندې کړي او چونکې نن دلته د حمزه پلار راغلي دي او هغه دغه وای چې زه خپل زوی بوزم راځو د سره په دغه اړه باندې خبره کوم کاکا مخ هم تاسو ډیر دوک درد رسیدلې دي چونکې دا پر چې من حمزه راوستو په دې سوچم راوستو چې درې سلور مېشتې به موږ سره دلته وي د بد ته ګیرم الحمدلله فری دي ټیک ټاک بشي څنګه تراله ولی بوزي د څه وجه ده بس زوی او چرې ولی کور نه غسبې هغه شي او زه خپل نظر ځکه تا او زه چې تاسو ما یو چې څنګه نه کور نه بار مزه وزم او مالو ماشين واره په کپري مو پروکار کوم هغه غندم مله غلطی شوې ده بس دې په وجه ما مو زه کوم دلته حمزه چې کوم دی زیات تر دغه د هم وای چېرې کو باز اوقات ما یو قدم چوت کړی نو هغه ما د خپل پلار د باز اوقات د ډیر سختي د وجه چوت کړی دی ما سپ پلار ډیر سختي کوي ولی ته د بچی سره دومره سختي کوي هیڅ قسم سختي مو څنګه مخ مخ کې په بلدي مزور نه باندې کوي اوس بوله دا غړ سره د ځلنه سره د مزور نه کوم یو وجه چې رنګ نه پاک زدم چې څه مسله جوړ شي نو هغه په ولا کړم ما مزور یې سبا کې پرې خو د سکور کې ناس دي دا کور نه موزه سکور کې نه هغه دا بس ور یو خلل لاره ده تاسو نو تاسو په دې د هغه کومل نه موواله او پازاب شوی او موږ هم ته په عذاب شو خو کومه څه دی شي اوس وځ ما غلطی کړې ده زه خپل غلطی باندې پیمانم ازو انده په دې غلطی نه کوم حمزه هم کتون کو ته دغه چیلنج ورکو او ته دغه ویل کم خلک چې دا وای چې حمزه نشي ټیک کېدی یا به نه ټیک کېږي
دغه کتونکو ته کم خلک چې وای چې حمزه نه ټیک کیږي هغه د پرته سم میسج لري بس هغه وای ما ته مخ خپل وای پلان ته ما پلاري چې کما تاسو ته به ما خبرې کوم او ما شن کوم زما سره غره بل بیا سي ډیر زیات شکریا د کوم چې دوی بالکل بغیر سلاله چا بغیر سفیسه دلته دوی ځان سره په دی خپل ویلفیر کې داخل کو ما ورته ویل چې را دا یو مریض چې کوم دی دا بالکل زما د سایډ نه دوی ماته سین کار ونه کو او نن د حمزه پلار چې کوم دی یقینا زیاتر داس ماشومان چې کوم خراب شوی دی دا غوی په خرابتیا کې دا غد مور پلار ډیر غټه برخه وي څنګه چې د حمزه کوم قدمونه اغست دي نو حمزه زمون سره بغیر د کیمرې نه هم دغه خبرې کړې دي چې زما په د غلطو قدمونو اغستو کې زیاته برخه چې کوم ده د زما د پلار ده او یقینا هغه نن ثابت هم شو کوم خلکو چې په کمنټس کې دغه خبرې کړې وي چې د پلار داسې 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 هم نن هغه خپل هغه رویه او خوده چې د دم سره د نن څلور ورځې مخکې دغه سټېټمنټ شوی دغه لیکل شوی چې زب خپل زوی د څلور میاشتو پورې د دې ځای نه بهر کوم خو چونکه هغه نن رالی په څلورم ورځ باندې خپل زوی بوتو زه به راځم د ډاکټر الیاس صاحب سره به هم په دغه اړه باندې دغه خبرې کوم چې دوی دغه حمزه پلار چې نن کوم حمزه بوتو دې ته دې په کم نظر باندې ګوري او دا خلکو د فراس سم میسج لري ډاکټر صاحب تاسو ډیره زیاته مننه چې تاسو دلته حمزه ځان سره ایثار کو د څلور ورځې او سوچم د څلور میاشتو پورې حمزه پلار چراله حمزه بوتو دغه ته په کم نظر ګوري بسم الله الرحمن الرحیم زه تاسو ډیر مشکوري مې تاسو را لې دي دغه لدا تاسو پهلا تاسو راوستي یو خو اکټر لکای کی تاسو ما سره مشوره وکړه ما چې بالکل موست ویلکم تاسو اني ټایم زمنګ مطلب خ کار کولی یو انسان زندگی بچ کولی کو هغه په آر لائن کو نشه کوي کولکه نور داسې غلطی وی یا نور څه مسلې وی موږ صرف زندگی بچ کو هغه د زندگی و د ماشوم دی ار طرف ته تاویږي خو دا د فلار د لاسا مکمل خراب دی د فلار ته اجازه ورکړي دی چې کله فلار په زوی باندې چکن بیلنس نه ساتي ار فلار لګي وازی دانو ار فلار چې په خپل بچو چکن بیلنس نه ساتي اب خامخ سوق بنشي ته زی سوق بدغه ټیک ټاک او دغه سایت ته زی بل خانو ته بزی خو زیات د مور او فلار د لاس خپل ماشومان خرابيږي خو زه داغه د ژوندۍ د فار ما د قدم اوچت کو ماراوستو لکه منګه غ دومره مسلې تاسو ته مخ ترالی هغه خلکو ته مخ کارې دي چې رسس مسلې تاسو ترالی داغه به وجودم ما د فلار ته بار بار ویل چې ر داسوی مبوزه د د مون نه لیس دا د د تلاوت نه لري دغه کړي د کی تمیز نشته د سره ناس ولاړ شان نشته یار تا ورته اوسه فورین لري خودلی چې پلار خپل نشکې نو اب خپل زوی سبچ کی ډاکټر صاحب دلته خلکو چې په دغه مخکې پروګرام باندې کوم کمنټس کړي وو چې را حمزه نه ټیک کیږي داسې داسې چونکې هغوی ته موږ چیلنج نه ورکړی خو هغوی ته موږ دا یقین دهاني ضرور ورکړی وه چې امید د خپل رب لري چې ټیک به شي خو چونکې زموږ هغه کومه سوچ چې زموږ وو هغې ته حمزه موږ د فاتې نه شو هغه خلکو لپاره څه میسج دی څه پیغام لري کومو خلکو چې کمنټس کړي بالکل کمنټس چې کړي وو هغوی ته هم ګناه نشته رې کنه هغوی لکه کمنټس کې ویلي چې یاره دا نه ټیک کیږي ولې نه ټیک کیږي انسان چې کوشش کوي امپاسیبل سیز هغه انګلیش کې لفظ دی کنه امپاسیبل نو په خپل وی چې آی ام پاسیبل زه ممکن یم هغه لفظ په خپل دا معنی د چیرې لګه زه ممکن یم یو کار په دنیا کې ناممکن نه ستړي کیږي خو چې د ما سره ټایم تیر کړي وي دلته دلته موږ د تربیت کړي وي د چې پلار مور کم تربیت کړي دا غین اورتا 100% لګه د تماسي ورکو او زه په مطمئنه یم دا سلور ورځې ما سره تیرې کړې ان شاء الله دا غي به دا پخپل سیله ویني چیرې لکه سلور ورځې کې ما سره څنګه چې د ما سره درې میاشتې تیرې کړې وي نو دا به څنګه وي تاسو به پخپل لګزا ما په چیلنج شوي چې د ما سره ټیم پورا کړې وي دا به ان شاء الله خپل ژوندۍ په صحیح طریقه باندې جوړولې او تیرولې به ډیر مننه ډاکټر صاحب ګران کتونکو ډاکټر صاحب دغه ته ډیره خولې خبره وکړه چې حمزه مو سلور ورځې تیرې کړې په سلور ورځې کې هغه څومره پرز دکړه وکړه زه به د سنټر په حواله سره ویم دلته چې کم مریضان دي کم خلک په بدرنګ نشو کې لتو او غزل ته داخل دي یقینا د دې روټین دار چې دوی سحر سلور بجې پاسې په دوی موس کې بیا قاری سیب دې دوی ته تلاوت کوي دلته د حمزه دروستول مخ کې چې کوم وخت زمون د حمزه سره مخامختیا وشو نو هغه پلارته یو ډیر غلط الفاظ استعمال کړو چونکه پلارته موږ ته نه پلارته استعمال کړو نن چې حمزه سلور رضی بعد د زینتلو دغه د خبرو د بول چال دغه انداز دغه د چا سره ملاویدو ډیر زیات کافی فرق فکر اغلی په لسلو ورځو کې چونکه بس خوخه دغه د پلار خو زه هغه خپل کتونکو ته به هم اخر کې دغه ویم چې تاسو سرور دوچا ناکام نه دی صرف واحد ناکام په دغه شوم چې پلار رااله او د سحر نه تر د ماهام پورې موږ ته یو قسم مسلسل هغه سوال زاری مینت وکړو په دغه وجه باندې دغه سپین وډکل موږ تیر نشو او موږ ورته چې
تی غلطی ته بوزی یا بسم الله زمون کوشش وو چې سمې ته راولو چونکه ته بیا غواړه چې زما زوی دغه غلط طرف ته لاړ شي په هغې باندې موږ تا سره مشتې ګرېواني نه شو کولی. اوس ما د اوشا او زما کیمرمین عبدالبیس خان اجازت راکوئ. الله فامان.